24 کروڑه مسلمانانو پر سر باندې سربراہ او وزیر اعظم چې پښتنه زنجوه کې قل ولای نه انا لله و انا الیه راجعون مسلمانانو الله جل شانه نبی علیہ السلام ورته وایي چې دا صحابي ته چې ورسه عمر ته وایي چې ما خو ته ډېر هوښیار سړی وللې ته خو ډېر ناپوه وخت یې صحابي چې راغلی راپورته شو را روان شو د مدینې طیبې پر طرف مدینې ته چې راورسېدی ناره یې وکړه د سیدنا عمر رضی الله عنه پر دربار باندې چې یا امیر المؤمنین اجازه ده زه د رسول الله قاصد راغلی یم سیدنا عمر رضی الله عنه چې دا خبره واورېدل په لسو پښو باندې راوغورځېدی ول د رسول الله صلی قاصد راغلی څه دي سیدنا عمر رضی الله عنه د وخت خلیفه دی عجیب عادل باچا تیر شوی دی الله جل شانه چې کوم چا په زړه کې دین اسلام او ایمان په حقیقت کې ځای نیولی دا قرآن په حقیقت کې ځای نیولی هغه بیا داسې شخصیت دی لکه عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه سیدنا عمر رضی الله عنه د وخت خلیفه دی 13 کال د هجرت دی مصر په دغه وخت کې مصر فتح شوی دی حجاز مقدس کې په مدینه طیبه کې پر شاوخوا اطرافو باندې قحط سالی راغله بارانونه بند شوه د غله او خوراکي مواد په هیڅ قیمت نه پیدا کېدل سیدنا عمر رضی الله عنه ته چا وویل چې د مصر غله بیخي ډېره ده د مصر کې دونه غله پرته ده چې ټول حجاز مقدس یې نشي ختمولی په هغه وخت کې د مصر والي عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه دا د مصر والي و سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه خط ورواستوي چې په حجاز مقدس کې دغه غله کومه سوې د غله نشته ما دا اورېدلي دي چې په مصر کې ډېره غله شته نو لهذا تا ته زه دا امر کوم چې ته دا خپل غله راواستو حجاز مقدس ته عمرو بن العاص د مصر والي دی د امیر المؤمنین د خط په جواب کې و امیر المؤمنین ته خط راواستوي ورته ویل ای امیر المؤمنین دومره غله به د مصر څخه درواستوم چې د قافله دومره لوی قافله به درواستوم چې د قافلې یو سر به په مدینه طیبه کې وي او بل سر به په مصر کې د مصر و د مدینه طیبه تر مابین د اورشانو یو میاشت لار ده دومره غله به درواستوم غله راواستو سیدنا عمر رضی الله عنه اعلان وکړي ولکه هر څوک راځي د امیر المؤمنین پر دسترخوان باندې خوراک کوي هم یې کولی شي او چې هر څومره غله وړلی شي سیدنا عمر رضی الله عنه چې اعلان وکړي خلک راځي د اطرافو څخه نو یو صحابي دی په یو ځنګله کې یو کوډل درولې د عبادت کوي هلته یو بوزه ورسره ده دم یې راده شوه چې ته راسه ولاړ شه سیدنا عمر رضی الله عنه به یې څه غله درې کړي نو بیا یې سوچ وکړي چې دغه وزه ده دا د دې پرېږدې د لوږې څخه مري او دوهم د لوږې سره بیا هم یو غله به سړی ور برابره کړي ترتیب ور برابره کړي دغه د لیوانو د ځنګلي حیواناتو څه بېرېدي ورته ویې ویل سوچ یې د ځانه سره وکړي چې زم مدینې طیبې ته یوازې به دغه وزه حلاله کړم غوښې به راسره واخلم پر لارې به ګزاره پر وکړم د هغه ځای به ځان په ورسوم وزه چې را روانه کړه حلاله یې کړه د وزې د ورغه څه یو څاڅکي وینه نه راغله د وژړل الله جل یا الله دا څه حال دی داسې قحط سالي ده چې زموږ د انسانانو د حیواناتو په رګو کې وینه لا نشته نو په دغه خوب حالت کې خوب پسې ورغلی و په خوب کې نبي علیه اسلام ورته وایي چې دا صحابي ته چې ورسه عمر ته ووایه چې ما خو ته ډېر هوښیار سړی وللې ته خو ډېر ناپوه وخت یې صحابي چې راغلی راپورته شو را روان شو د مدینې طیبې پر طرف مدینې ته چې راورسېدی ناره یې وکړه د سیدنا عمر رضی الله عنه پر دربار باندې چې یا امیر المؤمنین اجازه ده زه د رسول الله قاصد راغلی یم سیدنا عمر رضی الله عنه چې دا خبره واورېدل په لسو پښو باندې راوغورځېدی ول د رسول الله صلی قاصد راغلی څه دي راوړي دي هغه ورته ویلې ول د رسول الله صلی قاصد د خپل مجلس ورته وکړي سیدنا عمر په لرزان شو چې دا د الله د پیغمبر پر ما باندې د ناپوه خیال ولې راغلی زما څه کومه غلطي شوې ده هغه خپل مشاورین یې ټول راوغوښتل ورته ویل چې ما تاسو ته امر نه و کړی چې زما څخه غلطي کېدل تاسو ما راګرځوئ نن زما څخه غلطي شوې ده د الله پیغمبر زما څخه ناراضه دی او تاسو ما ته دغه لار نه ده ښودلې نو حضرت سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه چې دا خبره ورته وکړه صحابه کرام شاوخوا مشوره سره وکړه کومه غلطي ده یو ورته پلاني بیا بل پلاني خو آخره کې د غلطي انتخاب نه کړی په بل واره باندې سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه ورته ویل چې دا غلطي نه ده دا نه ده هلته په کونج کې یو صحابي ناست و ورته ویل چې زما یوه خبره په زړه کې سره راګرځي هغه دا ده چې په مدینه طیبه کې یا په عربو کې قحط سالي راغله غله کمه شوه
پر ځای د دې چې د یو امیر المؤمنین یا د وخت د مسلمان باچا امر دا د اسلام د طرفه چې دی به مسلمانان وڅه ته امر کوي د الله جل شانه و طرف ته بیا امر کوي چې الله ته رجوع وکړي. تا د الله د طرف ته د رجوع پر ځای باندې د مصر و والي ته رجوع وکړه. هغه ستا منتخب شوی والي دی، تا هغه ته رجوع وکړه چې ما ته غله راکړه. الله ته دې ولې درخواست نه وکړي؟ دا درخواست دې ولې د الله سره نه وکړي؟ رجوع دې ولې الله ته نه وکړه؟ زما په اندازه باندې دا غلطي ده. نو سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ صحابه کرام په ټوله مدینه کې اعلان وکړي چې راوځي توبه وکړي او بیا عبادت الله طرف ته رجوع کوي، توبه وکړي. سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ دعا شروع کړه چې دعا ختمېدل د مدینې پر طرف باندې ورېځې راغلې، د تناو غاغاس و باران شروع الله باران شروع کړي. زموږ دا بې دینه حکمرانان چې پر موږ باندې نن توره شپه ده، دا د دې اعمال دي، د دې اعمال دي چې د دې قرآن نه دی زده، د دنیا مهارت پر ډګریانې اخیستې دي په تعلیم کې، لیکن د قرآن هغه کوچنۍ صورت سوره اخلاص یې نه دی زده. موږ به بیا د دې څخه څه د خیر توقع وکړو؟ د ټول د 24 کروڑه مسلمانانو پر سر باندې سربراہ او وزیر اعظم چې پښتنه زنجوه کې قل ولای نه زده. انا لله و انا الیه راجعون. مسلمانانو الله جل شانه څخه مو لريوال اختیار کړی. راځي د الله جل شانه و طرف ته متوجه شو. راځي و بچانو ته امر وکړو چې بچا د دنیا حیثیت دومره حیثیت نه دی چې مازی د دنیا سترګې پټې شوې بیا دې وهغه ابدي زندګي ته ستا او د رب لم یزل جل جلاله د مابین معامله ده. راځه الله ته متوجه سه، ځان د جهنم د اور راوګرځو بچې. راځه لمونځ کوه پر دین باندې، راځه دین د چا زړه غواړي چې زما په بچه باندې دې زوز جګ سي